امریکایی سناتور افغانستان کې د ثبات لپاره باید ډیورنډ رسمي سرحد شي. د امریکا د کانګرس یو غړي براډ شیرمن وایي د دې لپاره چې پاکستان د وسلوالو طالبانو له ملاتړ لاس واخلي او افغانستان ثبات ته ورسیږي، ټول نړۍ باید د ډیورنډ کرښه د دواړو هیوادونو ترمنځ د رسمي سرحد په توګه په رسمیت وپیژني. د کانګرس د بهرنیو اړیکو د کمیټې دغه غړی وایي پاکستان له دې ویریږي چې متحد افغانستان به یې پر خاوره ادعا وکړي، په ځانګړي ډول په داسې وخت کې چې اسلام آباد تر ډیره له هند سره بوخت دی. د ویلي د پاکستان د آرامولو او له یو پیاوړي او هوسا افغانستان نه د هغه د ملاتړ لپاره په کار ده چې د ډیورنډ په رسمیت پیژندلو لپاره نړیوال ملاتړ فایده شي. شیرمن وایي دی به وګوري چې د ټول نړۍ له لوري د دې کرښې د په رسمیت پیژندلو لپاره په ملګرو ملتونو کې څه کولی شي تر څو افغانستان او پاکستان ته واضح شي چې همدا کرښه یې رسمي سرحد دی، او له دې پرته چې افغانستان د خپلې خاورې د پراختیا لپاره فرصت ته وګوري دواړه هیوادونه به سوله کې ژوند کولی شي.